یہودی ریاست کے قیام کا وقت آ چکا ہے آج ہم لوگ عالمی صہیونی تنظیم کی بھی بنیاد رکھیں گے یروشلم کے حصول کی راہ ہموار ہو گئی ہے میں بنجامن زیف ہرزل نیل اور فرات کہاں ہے نیل اور فرات بھی ہونے چاہیے ریاست اسرائیل تھیوڈور ہرزل ہرزل یو یہودی دے اغا یو تنظیم جوړ کړی و زاینست مومنټ په دې ځان پوه کې د ما نه به د آبادې ملګري خفه کېږي ما ته پته ده چې زموږ پر وطن فریمیسن چې دا د یهودیانو تنظیم دی او د دې واحد مقصد دا دی چې بیت المقدس د مسلمانانو نه واخلی او هغه ځای کې هیکل سلیمانی جوړ کړي د سلیمان علیه السلام په نوم باندې هلته یو بتخانه جوړه کړي او د ټولې دنیا به مسلمانانو باندې بیا به حکومت کوي ستاسو دجال به راځي هغوی ورته مسیحا وایي خو د هغې دپاره دا ټول نږدې نږدې علاقې قبضه کول دي تاسو به حیران شئ که تاسو یو کتاب وګورئ هچکوک د هغې کتاب اردو کې ترجمه هم شته شیطانی کنیسا سیټانک سناګاګ دا د 1917 د روس چې کوم انقلاب و دا هم باقاعده د فریمیسن والاو دا چې د دوی یو بل تنظیم دی چې هغې ته روټری کلب وایي ستاسو په دې پېښور کې زه ته وایم په دې حیات آباد کې ما ته داسې کسان معلوم دي ما په خپلو سترګو یو سړي په حجره کې او په بیټک کې یو هغه لیدلی و ښه مسلمان ځان ته وایي ښه د مونځ او د روژې پابند ځان ته وایي وایي جی زه د روټری کلب ممبر یم د دې 1917 کې د بالفور د طرف نه باقاعده یو خط دی هغه خط اوس ما سره په دې موبایل کې د هغې نقل هم شته په انګریزۍ کې هم شته اردو کې ترجمه هم شته او دا خبره یې لیکلې چا ته ده دی روټشیلډ ته لیکلې ده تاسو ته پته روټشیلډ وپېژنئ دا د ګوګل نه دا روټشیلډ ورکړه چې دا روټشیلډ څه شی دی د هغه خاندان دی چې هغه ستا آی ایم ایف ستا ورلډ بینک د دنیا چې کوم مالیاتي ادارې دي په دې باندې چې کومه قبضه لګې ده یهودي خاندان هغه د روتشیل ته خط لیکي چې خپل زاینست مومنټ والم پرې باندې خبر کا او موږ فیصله وکړه چې موږ به په فلسطین کې ستاسو یو قومي ریاست جوړو دا د فلسطین علاقه برطانیې واغسته نو چې واغسته نو بیا دي اختیارات هلته موږ ته ځینې خلک وایي وروسته به زه دې له راځم چې یاره جی دا د مسلمانانو خامخا بس هلکه کمزوري خلک یې نو بس ګزاره کوې ولې هم پې دا راکټې ورویشتې نو خود به دله ماشومان وژني یا د عقل نه خلاصه ته به دا ضمانت ما ته راکړې چې یهودیان به بیا دا کار نه کوي دا پارلیمنټ په دې تندي باندې څنګه چې موږ په کلمه لیکو کنه په خپل پارلیمنټ باندې زموږ په پارلیمنټ کلمه لیکلې ده نو د هغې په دې پارلیمنټ په دې تندي باندې لیکلي دي چې اسرائیله اسرائیل ریاست اسرائیل ستا سرحدات د نیل نواله تر د فرات پورې دي نو هغې یو سازش وکړو په دې منځ کې یهودیان چې کوم وو نو یهودیانو د مخکې نه تھیوډور هرزل هرزل یو یهودی دی هغه یو تنظیم جوړ کړی و زاینست مومنټ او هغه جوړ کړی په 1897 کې او هغه د دې مقصد دا جوړ کړی و زاینست مومنټ په دې ځان پوه کې د ما نه به د آبادې ملګري خفه کېږي ما ته پته ده چې زموږ په دې وطن کې د دې زاینست مومنټ چې دی د دې مختلف نومونه دي دل عام طور باندې خو د هغې نوم دی فریمیسن تنظیم فریمیسن چې دا د یهودیانو تنظیم دی او د دې واحد مقصد دا دی چې بیت المقدس د مسلمانانو نه واخلی او هغه ځای کې هیکل سلیمانی جوړ کړي د سلیمان علیه السلام په نوم باندې هلته یو بتخانه جوړه کړي او د ټولې دنیا به مسلمانانو باندې بیا به حکومت کوي ستاسو دجال به راځي هغوی ورته مسیحا وایي خو د هغې دپاره دا ټول نږدې نږدې علاقې قبضه کول دي چې په هغې کې مصر شامل دی ځکه چې په دې کې زموږ مشرانو مصر چې په هغې کې اردن شامل دی چې په هغې کې فلسطین ټول مکمل شامل دی چې په هغې کې شام شامل دی چې په هغې کې د عراق ډېره حصه شامله ده چې په هغې کې د ترکیې ډېره حصه شامله ده چې په هغې کې د سعودي ډېره حصه شامله ده حجاز دا د دوی منصوبه ده دا چې دی د فریمیسن بنیادي مقصد دی فریمیسن دی فریمیسن کې بیا دی بیا دې لپاره ډېر لوی کار وکړو تاسو به حیران شئ که تاسو یو کتاب وګورئ هچکوک چې هغه د هغې کتاب اردو کې ترجمه هم شته شیطانی کنیسا سیټانک سناګاګ هغې کې هغه دا لیکلي دي چې دا د 1917 د روس چې کوم انقلاب و دا هم باقاعده د فریمیسن والاو دا نو ما نه ته دا دې لپاره کوله چې د دوی یو بل تنظیم دی چې هغې ته روټری کلب وایي او که تاسو وګورئ نو ستاسو په دې پېښور کې زه ته وایم په دې حیات آباد کې ما ته داسې کسان معلوم دي ما په خپلو سترګو یو سړي په حجره کې او په بیټک کې یو هغه لیدلی و ښه مسلمان ځان ته وایي ښه د مونځ او د روژې پابند ځان ته وایي وایي جی زه د روټری کلب ممبر یم نو ته چې د روټری کلب ممبر یې ته دې نه خبر روټری کلب څه شی دی
روټری کلب د فریمیشن حصہ ده خو د مسلمانانو د شهادتوب نه فائدہ لري د دې جهالت نه فائدہ لري او مسلمانان په مختلفو نمونو باندې راګیری او د خپل مقصد د پاره استعمالي دی رضا نه خبرم نه دی وې زمړه خون لري شوروا یو کده خری یو کده غوای مال خو پیسې په کار دی آرام ولاله پر دوا دې باندې ځان پوی کې دې خلکو بیا د برتانیې سره یو معاهده وکړه او برتانیې سره دا معاهده وکړه چې موږ به په جنگ عظیم په دې جنگ عظیم اول کې دا معاهده په 2015 کې خفیه معاهده وکړه 15 14 پورې دا جنگ عظیم اول تیر شوی دا تقریبا څلور کاله دا بل خو بیا وروسته ډېر زیات جنگ عظیم دوم نو هغې کې به سره دا معاهده وکړه چې تاسو به موږ له پیسې راکړئ او موږ به تاسو له د فلسطین ځمکه درکړو دا برطانیې ورسره دا معاهده برطانیه په هغه وخت کې ډېر لوی قوت و تاسو به حیران شئ دا اعلان بالفور چې ورته وایي بالفور په هغه زمانه کې سیکرټري خارجه و موږ چې ورته وزیر خارجه وایو برطانیه کې ورته سیکرټري خارجه وایي دا بالفور چې دی دا بیا د هغې نه بعد غالبا د 93-92 په زمانه کې بیا د برطانیې یو دوو کالو دپاره وزیر اعظم هم پاتې شوی دی د دې 1917 کې د بالفور د طرف نه باقاعده یو خط دی هغه خط اوس ما سره په دې موبایل کې د هغې نقل هم شته په انګریزۍ کې هم شته اردو کې ترجمه هم شته هغې کې هغه دا لیک او دا خبره لیکلې چاته ده دی روټشیلډ ته لیکلې ده تاسو ته پته روټشیلډ وپېژنئ دا د ګوګل نه دا روټشیلډ ورکړه چې دا روټشیلډ څه شی دی د هغه خاندان دی چې هغه ستا IMF ستا ورلډ بینک د دنیا چې کوم مالیاتي ادارې دي په دې باندې چې کومه قبضه لګې ده یهودي خاندان نو د برطانیې وزیر خارجه یا سیکرټري خارجه په 1917 کې په دې خبره باندې هغه د روټشیلډ ته خط لیکي چې خپل زاینست مومنټ والم په دې باندې خبر کا او موږ فیصله وکړه چې موږ به په فلسطین کې ستاسو یو قومي ریاست جوړو تاسو به یو قومي ریاست درکړو او دا غیر بیا خبره شروع شو د ډیر زیات حواله کې بیا تاسو غوښتي د اساسم بیا لیکم او بیا به دا اردو کې چاپم کو نو هغه بیا تاسو مخه دراشي چې په هغه کې بیا په مختلفو طریقو باندې دی د 1917 نه دا شعر شروع کو د 1922 کې بیا التکه په فلسطین کې د 17 نه د 22 پورې دلته د برتانیې انتداب یعنی منډیټ د هغه اختیارات د هغه وبر اقوام متحده په هغه وخت کې نو په هغه وخت کې لیگ اف نیشنو لیگ آف نیشن برطانیې ته دا خبره حواله کړه چې تاسو دا پر فلسطین علاقه تاسو سنبال کړئ ځکه چې دوی په جنگ عظیم اول کې دا واغسته د ترکی نه دا د فلسطین علاقه برطانیې واغسته نو چې واغسته نو بیا دی اختیارات هلته او هغه اختیاراتو کې د ټورو نه اولنی کار دا وکړو چې دوی ته یې یهودیانو ته یې چې تاسو تیاری وکړئ تاسو دپاره به دا ملک مونږه جوړو او دا به ستاسو قومي ملک بیا د هغې نه بعد برطانیې چې کوم کمشنران په دې فلسطین کې مقرر کړی هغه به ټول یهودیانو موږ ته خلک وایي یاره دې عربو دا ځمکې په خپله باندې په دې یهودیانو باندې خرڅې کړي دي یاره جی که تاسو ما ته ثبوت راکړو خو ټیک ده خو زه خو ګرځم ما خو چېرته ثبوت میلاو نه کړو ما ته خو دا ثبوت میلاو شو اوس هم که ته وایې فلسطین الله تعالی دې مونږ بوزي انشاءالله داسې لارې به خدای را برابرې کړي د سلاره به الله تعالی برابر کی د بیت المقدس ته جته نه وځي دی جمعه ته د دې جمعه سره خوا کې یو بازار دی په دې بازار کې یو دکان دی څومره چې ستا یو کمرې د دې کمرې مر دکان دی يهوديان رالل او هغه دکاندار مسلمان دی چې هغه دکان د مالک چې څوک دی هغه کې دا غریب دومره سړی دومره غریب دی چې پایې کې شلور شپک صادر زولند کړی دی دومره سودا هم نشي راوړی چې پایې کې هغه دکان ډک کی چې هغه نسوک سودا وکي هغه شلور شپک صادر زولند کړی دی او ناس دی هلته یهودیان ورپسې رالل او 15 میلیون ډالر یې ورته د دکان قیمت وي څومره 15 میلیون ډالر ویدا والا او غریب سړی ځان له بل ځای کې لوی مارکیټر استې شي لوی کاروبار کارخانه به ځان له جوړه کا هغه وته وی بیت المقدس نه خرڅوم وګي به يم تګي به يم غربت می پکار دی خو دا نوم خپل نه کوم چې ما سره یو ځای و دې کې به تاسو دلته بیا د بیت المقدس خلاف سازشونه کوئ نو چې ما مړ کین ما خو ټیک ده او عین ممکنه ده چې بل اور دې ته مړم کې او په صورتي والی نو دا په فلسطینیانو باندې دا الزام مله کوي چې دی از خود دا کار کړی دی په 1948 کې دا خبره د مخکې وروسته کومه په 1948 9 اپریل 1948 کې چې کله د اسرائیلو د اعلان نو شوه د اسرائیلو اعلان په 14 مئی 1948 کې شوه دی خو دا غیر یو میاش مخکې په 9 اپریل یهودیانو الته د برطانیې او د اقوام متحده د پیسو په نتیجه کې ځمکې اغستې چې چا به ول ځمکې نه ورکولې نو الته دیر یاسین یو ځای دی دیر یاسین دیر هغې معبد ته وایي دیر
دیر یاسین یو علاقه ده په فلسطین کې الته دی يهوديانو دا غزې په مسلمانانو باندې دومره حمله وکړي دا غي سړی مړ کړو دا غي زنانه چې کومې زنانه دا خبره په دې جماعت کې زه کوم او زه حیران یم چې څنګه وکم زنانه بربنده کړې او دا غي جلوس وکړو چې زمونږ د باندې موږ لاسو زمکه نه راکې کنا او زمونږ سو خبره نه منل دا به هلي مونږ ته ځینې خلک وایي رښتو بزه دی له اعظم چې یاره جیداری مسلمانانو خامخا بس هلکه کمزوري خلک یې نو بد گزاره کوي ولې مې دا راکټې ورویشتې نو خود به د له ماشومان وژني نو د عقل نه خلاصه یا د عقل نه خلاصه ته به دا ضمانت ما در راکړې چې نن دا زه به د حماس والا ته ویم زما خوله ډېره زیاته وړه ده خو زه به ورته ویم چې دا جنګ بند کړه ته به ما له دا ضمانت راکړې چې یهودیان به بیا دا کار نه کوي دا شل دا اویا کاله چې یهودیان هلته دا تا ته ما د 1948 خبره وکړه چې په 1948 کې صرف په دې ګنا په دې ګنا نه چې تا په ما ډز کړی دی په دې ګنا نه چې تا په ما راکټ راچولی دی په دې ګنا نه چې ستا نه ماته خطره ده په دې ګنا چې ته دا ځمکه زه قبضه کوم دا زما د پلار نیکه ځمکه ده دا به زه علم راخر شی رامانی راخر شی که زما په خوخه که نه راخر شی نو زه دلته نه پرېږدم پلار دله وجنم رور دله وجنم زوی دله وجنم او تا بربنډه ګرځوم دلته په دې کوڅو کې دا د مسلمانانو د راکټو د وجنه دا شی کېدو ته په دې منځ کې بیا ډېرې خبرې وشوې خو بهرحال په 48 کې د دې اعلان هم وکړو او اعلان یې په داسې حالت کې وکړو چې چا ورته ویلي هم نه وو چې تاسو حتی کې برطانیې هم ورته نه ویلي وو هلته اجلاس روان په اقوام متحده کې چې د دې مسلې څه حل راوباسو حالانکه مسله دې خپله جوړه کړې وه او دلته یهودیانو لګېدو په یو زوړ غوندې ځای کې پاسېدو د اسرائیل د ریاست اعلان یې وکړو خو برطانیې او اقوام متحده دې ټولو د او دې زاینست مومنټ چې دا صهیوني تحریک دی دې خلکو د پیسو تجورې خوله کلاو کړې وې او دې خلکو له بیا ورکولې او د برطانیې چې کوم هلته ذمه داران ناست د برطانیې د حکومت ذمه داران کمشنران چې هلته کوم ناست وو چې کوم پولیس هلته چې کوم فوجیان هلته وو نو په عرب سړي باندې چاقو ساتل هم بند وو عرب سړي سره چې به چاقو برآمد شو نو یې پانسۍ له ځه دې معنا دار یې ته ورانې کې او یهودیانو له به وسلې ورکولې مفت او هغې ته به یې ویلې تاسو ته مکمل اجازت دی ځمکه چې د مسلمانانو کې به وې په هغې باندې دومره ټیکسونه ولګول چې یو سړي خپله ځمکه ساتلی نه شوه یاره چې ټیکس ته خو ټیکس نه ورکوې تا باندې خو پروس کالم ټیکس وسه کالم در باندې ټیکس دینه دومره ټیکس د کم دینه او دینه خو آبادي نه کېږي دینه خو سامدن نه راځي ټیکس د کم دینه ورکم وې ښه خبر دا ده که دا ځمکه به حق سرکار ضبط شوه چې ضبط وشوه نو بیا به هسې برای نام قیمت باندې یهودیانو له ورکړه او یا به همداسې په انعام کې له ورکړه په 1948 کې بلکې په 1947 کې په 1947 کې چې کله دا خبره وشوه چې الګر دې مسلمانانو د دې عربو او د دې یهودیانو په منځ کې تقسیم پکار دی نو په هغه وخت کې یهودیان الته کې چې دې راوسته نو تقریبا 600,000 یهودیان الته راوستي او آباد کړي ولته او ځمکه چې کومه تقسیم کړه نو په هغه کې نه د فلسطینیانو نه تپوس کو چې ستاسو په کې سرای ده او نه د نورو دنیا د مسلمانانو نه تپوس کو خو 55% حصه د فلسطین د ځمکه چاله ورکړه یهودیانو له او 45% حصه مسلمانانو عربو له ورکړه چلو دا مونږ ومنله اگر چې د یهودیانو په دې چې کوم دا وی پارلیمنت دی دا پارلیمنت پر تندی باندې څنګه چې موږ په کلمه لیکو غواړو په خپل پارلیمنت باندې زموږ په پارلیمنت کې کلمه لیکلې ده نو دا غي په دې پارلیمنت پر تندی باندې لیکلې دي چې اسرائیل ریاست اسرائیل ستا سرحدات د نیل نواله تر د فرات پورې دي د نیل نواله د فرات پورې دي معنا دا ده چې د مصر نواله تر د عراق پورې او په یمن کې شام او اردن او فلسطین او دا ټول او مدینه منوره او د ترکی بعض علاقې د ترکی علاقې ځکه یادوم چې هغه اور علاقه چې کومه ده چې په کوم کې ابراهیم علیه السلام پیدا وو هغه علاقه نن سبا په ترکی کې ده نو هغه په دې باندې نظر دا د دوی منصوبه وه او په دې باندې دا داسې په دنیا کې یو ریاست نشته چې هغه کلاو دا ویلي چې زه به په دې ملکونو باندې قبضه لګوم په دې ملکونو باندې به زه قبضه لګوم یو یهودی بچی ته دا وایي چې ګوریا دا ستا وطن دی د تا نه اغستی دی د دې وطن او دا ټول دا چې کوم ورته ما درته دا نومونه یاد کړو ورته وایي دا ټول دا ستا وطنونه دي د دې په نتیجه کې او د دې خلکو په امریکې د برطانیې د فرانس او د روس دا هم یاد وساتئ ځینې کمیونیست برګري زمونږ دا وایي چې نه یاره په دې کې د روس څه حیثیت نشته
تاسو ته پته ده کنه نه سن 67 جنگ چې و چې بیا په دې کې دا قبله اولم دمونه لاړو د دغه نه پکې د مصر نم پکې علاقې لاړې او د شام نم پکې دا د ګولان علاقې لاړې او د اردن نم پکې دا د دریای اردن مغربي علاقې چې دا ویست بینک ورته وي دا تم پکې لاړه په دې علاقه کې په دغه وخت کې مصریان جنگ ته تیارېدل روسیانو ورته فون وکړو ورته ویل چې نشته نشته په تاسو باندې څوک حمله نه کوي په قلاره کینې او سبا له یهودیانو حمله وکړه روس هم په دې کې باقاعده شریک دی او امریکا او برتانیا او دا خو د یهودیانو ایجنټان دي دا خو پکې خود شریک او شریک دی دې نه بعد په دې 1922 کې هلته مردم شماری شوې ده په دې 1922 کې په فلسطین کې مردم شماری شوې ده نه پس بیا نه ده شوې په فلسطین کې چې مردم شماری وشوه نو یهودیان پکې د 82,000 نه لږ زیات وو عیسایان پکې د 71,000 نه لږ زیات وو او مسلمانان پکې 7,00,000 وو نو چرته 7,00,000 مسته وای چې تقسیم کیږي د ځمکه او یو قوم 7,00,000 دی او بل قوم چې دا یهودیان او عیسایان دواړه راجمع کړي یو 70,000 دی او بل 82,000 دی نو د دې به څومره حصه رسیږي چې د ځمکه تقسیمې لیکن د دې باوجود زیات حصه غیره ورکړه او کمه حصه اوس په دې موجوده وخت کې د دې اقوام متحده د قراردادونو باوجود کتابی چې ستاده خبره مې عمره لږه 45% حصہ چې کم ده د هغه د مسلمانانو شوه اگر چې دې آبادی زیاته ده او دا نور دې شوه اگر چې دې آبادی کم ده او آبادی خو ولا بیا ډیر کړه نو اوس په دې موجوده وخت دا مونږ او تاسو چې په کم وخت یو نه د 75% نه زیاته حصہ او علاقه چې کم ده هغه د يهودانو په قبضه کې ده او هر جنگ چې کیږي نو هغه نور نور علاقې را قبضه کوي هر جنگ چې کیږي نور علاقې را قبضه کوي په دنیا کې یو ملک د اسرائیلو داسې دی چې د هغې سرحدات د اوسه پورې متعین نه دي داسې هم لګیا دی خپې غځوي او داسې هم لګیا دی خپې غځوي او چې کوم ځای ته ځي هغه ځای کې آبادي ده یاره چې دا آبادي چې کومه ده کنه دا به روانه دا به ته پخپله دستا کور دی او دا ته شا به سبا له وران که کنی نو که ما وران کړو نو بیا به پیسې هم راکې بیا به د ډیمالش کولو او د را نړولو پیسې به هم ما راکې نو دا ولې بد دا نو سرحدات نشته خو د فلسطین په مسلمانانو په ځمکه باندې ورځي کیمپونو باندې ورځي چې کوم کیمپونه بین الاقوام جوړ کړي دي دا پرون چې په جبالیه کیمپ باندې بمباري کړې ده په کیمپونو بمباري هم کوه په کیمپونو ورځه کورونه هم په خلکو ورانه وه یو یو ماشوم رانیسه ماشوم سکول ته روان وي ډز راوینیسي خلک مونږ ته وایي چې دا بیا مې درته وایي کنه وایي چې دا 7 تاریخ باندې تاسو نه وای ورغلي نو دوی به دا کار نه وای کړی دا اوسه پورې دا څومره کول نو دا د 7 تاریخ نه مخکې دا چې امن و امان هلته کې بالکل خیر خیریت و یعنی چې په جیلونو کې چې هلته څه کوي نو ته د هغې تصور نشي کولی د زنانو سره د ماشومانو سره واړه واړه ماشومان د سکول ماشومان د سکول ماشومان هغه روان هغه به نشي یو جیل ته بلا وجه بوډاګان جمعات کې په بیت المقدس په جمعات کې آرډر جاری کړی چې 75 سال نه کم عمر والا سړی به هلته نه ځي ته اندازه لګوه په دې باندې مجلس کې به 75 سال سړی نه وي د 15 اویاو کالو د سړي عمر ورسېږي نو په لاره تللی نه شي نو د 15 اویاو کالو نه مخکې ویلي د 60 کالو نه کمی د سیوری ورو زیاته د 45 نه کم دا به نه ځي بیا به د 60 نه کم نه ځي بیا اوس به د 75 سال نه کم به نه ځي دا ذلت او دا بې عزتي او دا ظلم چې په ځمکه هم قبضه لګوه کور مې مرانه وه بلاوجه مې نیسه او ګرفتاروم ښځه مه ګوره ماشوم مه ګوره نر مه ګوره سړی مه ګوره بوډا مه ګوره بې ګناه مه ګوره مزدور مه ګوره کارو بس ورځه په جمعه ونې دا دلته زیتونو باغونه دي ور به شي دا یهودیان اولته به د زیتونو هغه باغونه مات او ونې به ماتې کړي ور ولې ماتې نه دا خو زموږ علاقه ده ته څوک کوې دلته او چې خبره کوې ښه د دې معنی دا ونیسه دا ګرفته دا خو بدماش دی دا خو هغه دهشتګرد دی دې صورت حال نه چې خبره دې ته راورسېده نو بیا مسلمانانو په دې باندې فیصله وکړه چې اوس به څه کوو